د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د شنبې په ورځ د استرالیا د پرت پر نړیوال لوبغالي کې خپل لومړی لوبه په انګلند باندې وبایلله. که څه هم ځینې مینوالې د لوبو په بایللو خواشینی او په افغان لوبغاړو انتقادونه کوي، خو یو شمېر داسې هم شته چې د لوبو تر ګټلو په نړیوالو سترو سیالیو کې د افغانستان په ګډون ډېر خوښ دي. اسمت د استرالیا د ملبورن له ښار څخه په الوتکې کې شاوخوا 4 ساعته سفر کړی و چې د افغانستان د لوبې او لوبغاړو لیدو ته راشي. هغه وایي چې د لوبې ګټل مهم نه دي، بلکې په خبرې په نړیوال جام کې د افغانستان ګډون مهم دی. د گیم ګټل او بایللو کې څومره فرق نه کوي، چې څومره دا پلیران چې زموږ دا نور پلیران سره دنیا ښه پلیران سره لوبېږي، دا موږ له افتخار ځای ده. او دومره په سختي او دا غټه شرایط کې چې دوی راغلې ده او دومره لرې یو مملکت کې راغلې او موږ ته لپاره دا خوشیانه ورکې دا ډېر د افتخار ځای ده. مصطفی احمدزی او راشد لوګری بل هغه افغان مینوال دي چې وایي که د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله لوبه ګټي یا بایلي مهمه نه ده، بلکې د دوی په خبره مهمه دا ده چې په اوسنیو شرایطو کې دا لوبډله په نړیوالو ډګرونو کې د افغانستان د خلکو استازیتوب کوي. موږ باید کوشش وکړو چې په نړۍ په هر هیواد چې دا د افغانستان ټیم او د افغانانو ملاتړ وکړو. ځکه چې زیاته خصوصا په دې وخت کې چې خلک په دې سختیانو او مشکلاتو سره مخامخ دي، دا ډېره غټه روحیه ده افغانانو ته چې موږ په بین المللي سطح کې لوبه کوو. په ځوانانو سربیره یو شمېر مسن خلک او ماشومان هم له خپلو کورنیو سره یو ځای د افغانستان د لوبې لیدو ته راغلي وو. همرا احمدي چې له خپلې کورنۍ سره د لوبې لیدو ته راغلې وه، وایي چې د افغانستان کرکټ په بهرنیو هیوادونو کې د میشتو افغانانو او افغانستان ترمنځ د پیوستون یوه کرښه ده. روزای خراب دیدیم و کرکټ نه و افغانستان شروع کرده، نمیتونیم که ما به مملکتای دیگه که اصلا مثلا انگلستان و اینا مقایسه کنیم، لیکن باز هم تیم ما بسیار خوب پلی میکنن. خوش آمدن به پرت، امی که اینجا آمدن بازی میکنن، نام افغانستان روشن میکنن، امی بسیار است. دا لومړی ځل نه دی چې افغانستان په داسې نړیوالو سیالیو کې ګډون کوي. تر دې مخکې هم په دا ډول لوبو کې برخه اخیستې وه. افغان کرکټ لوبغاړي که ډېر مینهوال لري، خو ځینې داسې منتقدین هم لري چې د هرې لوبې تر بایللو وروسته په لوبغاړو باندې کلک انتقادونه کوي او د دوی د کار او لوبو په اړه خپله نارضایتي څرګندوي. د افغانستان بله لوبه د چهارشنبې په ورځ د ملبورن په ښار کې ده. جعفر هاند، امریکا غږ، استرالیا.